د اریانا نیوز قدر مونږ لیدونکو سلام اسلام هېجاب زموږ د خبروونکو وړاندې کولو سره ستاسو په خدمت کې خو په سر کې مو پام راګرځوم د افغانستان او نړیوالو اقتصادي خبرونو ته د افغانستان ساختماني شرکتونه واي په نوي نظام کې ساختماني پروژې کمیشي وي دوی زیاتوي چې د پروژو کارونه سخت شوي او ترڅنګي حکومت د ساختماني شرکتونو سلګونه ملیون افغاني پور وروړی دی د حکومت ځینې مسؤلین بیا د پروژو د تدارکات او ساختوالې منی خوایي چې د برخه کې به لازم اسانتیاوي رامستکړي په خوست کې یو شمېر ځوانانو د پاکستانی کالداري استعمال پر ضد کمپاین پیل کړی د ځوانانو او وای د خارپوبې لا بېلو برخو کې د بینرونو او پوسټرونو له لارې غواړي اخلک وحزو وي چې د کالدارو پر ځای افغاني وکاروي دوی وایي په خوست کې د کالدارو مخنیوي لپاره په دولتي کچه هیڅ کار ندی شوی د سنایو او قانونو د علي شورا غړي وایي د افغانستان برېښنا شرکت ور سره په ځلونو ژمنې کړې خود برېښنا ستونزې نه حل شوي او راز تر بل د کار پجریان کې د برېښنا ل سکتګي څخه سر ټکوي د برېښنا شرکت بیا وایي د شت سره ستونزې د هواري لپاره په نوې سیستم کار کوي د چین حکومت اعلان کړی چې ل امریکا څخه د یو څلو اته وش قلمه واردودونکو ټوکو پنځو وش سلنه تعارفه لړکړي چین دغه اقدام د امریکا د ولسمشر د هغ اقدام په خبرګون کې کړي چې د چین په فولادو او المونیوم یی تعارفه لړکړي د تعارفه دغه لړۍ با لراتلون کې دوشم بی اورس پیل شي او دا به ټول د امریکا سره چین ته د یو شاریه 2 میلیارډ د دا ډالرو په اندازې صادراتو کې وزشي پیكينګ وای له هیڅ هیوات سره اقتصادي جګړه نه لري خو زیاتوي چې د خپلو غټو د ساتنې لپاره ځینې اقدامات به ترسره کوي خبر چي د چین اسوانو دا چي د افغانستان او چین ترمنز سوداګري او په افغان د افغان سوداګرو په اقتصادي فعالیتونو او د چین او د افغانستان د سوداګري د اړیکو د پراختیا او د دغه د تیرو سوکلونو په پا پرتال دغه بهیر په اړه من باسلرو چکلنی سوداګري موچونه دا او د چین پنګوال سونو په افغانستان کې د پنګونې لپاره لویوال لویواله سوي دي او هغه لوی پروژي چې د چین او افغانستان ترمنز د د هغې د امریکاولو لپاره څونه اراده موجوده ده په همدې موضوع او باسلر په چین کې د افغانستان بزنس کونسل نسیم ملک ځای را سره ده او کاوخلري لمون سره پاتسي ملک ځای سپروګرام ته بخیرغلی مننه ژوند اوسه ملک ځای د افغانستان او چین ترمنز کلنۍ راکړه ورکړه را حدودا څونه ترسيږي بسم الله الرحمن الرحیم ا اول دیاريانا تلویزیون ټولې دنګه نکه هلي او احترامات ستاسو د پښتانه په جواب کې موږ د چین سره کالانه راکړ ورک 2018 کال کې موږ د چین نه په مستقيم ډول یو 8.5 مليون ډالر واردات لرل او متاسفه نه متاسفه نه چې زموږ صادرات چین ته په مستقيم ډول 7.5 مليون ډالر وو داوکیان یا تشویش نه زمون ټول یعنی بلیون ډالر موارد میلیارډ ډالر موارد د andet له او میلیون ډالر صادرات له بله بله متاسفانه بس ان شاء الله د افغانانستان بزنس کنسول چې په دوه زر او ولا سم کال کې رسمي فعالیت شروع کړی دا زمونږ بازي اقتصادي پلانونه برنامه او ستراتیژي تقریبا مکمل شوې دي او د دې Uh, د پالیسیو نه پګټه پا اخستو به ان شاء الله زمونږ صادرات uh, چین ملک او لونډي هو دوتځه 2018 لسو سوار لسو لسو 15 لسو 64 میلادي کلون په پا پرتل په 2018 سم کال کې صفه کړکوي اړیکو پر اخسو ده او کده پر اخतिया په لور د حرکت په حالت کې uh, خوشبختانه uh, uh, د 2018 لسو د 18 د کانو ورسته زمونږه سياسي اړیکه د چین هوا سره د پرمختګ په خال کې دی په مخ روانه دي او چین داخل <سؤال> په داخل <سؤال> د چین کې او د دوی په میډیا کې د افغانستان د پار یو مثبت تاسویر پسترګه کتل کیږي یا نه په میډیا کې څه ډول almost په تصویر پسترګه کتل کیږي هدف دا ده چې افغانان دوی یو خپل خه گاونډي بولی یا د خپل صادراتو لپاره یو خر مارکیټ خوشبختانه د 2011 14 کال راپدې ښه دوی یو د خه گاونډي پټو گا او یانه په دې پېژندلو په خلک دي چې افغانان اوس دوی پېژني او خوش وختانه چې زمونږ رئیس جمهور اولين سفر وکړو جلالطما به رئیس جمهور غنی اين ورسته زمونږ په اقتصادي مسایل باندې بعض تفاهم نامه لاسلیک شو چې ان شاء الله دا زمونږ سکتور خصوصی او د افغانان حکومت او سړي دې په حل کې د چې دغه تدبیق کی او د سره بانو مفاهیم شینهانه د چاینای پنګاوول سونه لیوال دی چې په افغانستان کې دوی پنګونو کې خصوصا طبي منابعو قانونو انرژي خدمات او ترانزيت ترانسپورټ دوی په کومه برخه کې ډیر لیوالتیا لري دی؟ حتی په کارونه خوشبختانه مونږ د چین په مختلفو غټ غټ کانفرنسو کې اشتراک کړي دی او مونږ هر وخت د تجارت لا بیاین کړي دی چې چ نه یې پنګوال حسین سکتوري خصوصي د دوی پرایوټ سکتور موږ د توګه سو چې افغانستان تر راشي ډېر فرصتونه موجود دي په مختلفو برخو کې په زیربنی پروژو کې د سرمایې گزاري وکي په زراعتي پروژو کې په د صحیت په برخه کې ډېر فرصتونه موجود دي خو متاسفانه دوی یو یو مشکل چې موږ یادوي هغه د امنیت نشټوند او ان شاء الله موږ دا ډاډ ورکړای شي امنیت توراس پورس پهخه کې دی تاسو د خصوصي سکتور د استادې پټوګال ته د لا بینګ کار پر ما جوړی غبرګونونه تاسو څنګه اخلي له امنيته ور اخو دوي په کوم برخه کې دی ولدي چې مثلا کارو کې په افغانستان کې ساختمان د انرژي تولید قانونا په کوم برخه کې مثلا کدو یو کو یو چې دوی, دوی،, دوی به څه مې گذريو خوشبختانه چينایان په اکثر برخو کې په افغانستان کې ولړې چې دلته څه مې گذريو کې او دلته پاتشي او یو هغه وندي پتوګه او زکه دوی خپل ام اقتصادي هدف علری دوی ډیر لیوالتیا په مادنو کې دا په زراعت په بخش کې دا په زیربنۍ پروژو کې دا او خوشبختانه په د منطګه باندې یو دوی یو غټ سیلاب روان دی دوی د آبادی سیلاب ورتوي چې هغه دی یو کمر بند یو لار پروژه دا خوشبختانه موږ افغانستان رسمي پکې داخل شوی دا دی او د دې پروژه نه باید موږ څنګه غټ واخلو پراتونکو کې د غداره ټونګ کمنګ دی په پخ... د دې لپاره یو يو... د یو نړیوال یعنی د سیمایز تقریبا د اتل سوه ودو متخصصین په هاند او شخصیتونه په کابل پانتون سره او د وزارت خارجه سره او د کابل پانتون کې د چین د کنفیوشس انسټیټیوټ له سره په شریکه زمونږ افغانېستان بزنس کونسل دا ابتکار کړی دی ده... چې یو سیمینار رمسته سنگا... کوči څنګه د 16% ټونکو مونږ ګټه واخسته شو سکه ولې سو او څنګه محتوا لاس یعنی تر اوسه پوری د تاسې په ان باندې د افراسان حکومت د پروژې د تطبیق او د پروژې د عملی کار د پیل لپاره کوم تدابیر نیولې خوشبختانه بعضی قراردادونه امضا شوې دي چې اوسه واخ مخ کې زمونږ وزیر صاحب خارجه جراراتمه صلاح الدین ربانی او د پاکستان وزیر خارجه او د چین وزیر خارجه یاو تفاهم امزا کړو چې هغه هم د یو کمربند یو لار او پورې مربوط او د نه ورستمو باید د خاطر یو منظمه پالیسی ولرو یو ستراتیجي ولرو تر اوسه پورې د افغانستان حکومت دغه پروژې لپاره یو ځنګړې پالیسی یو ځنګړې ټیم یو د نظارت ټیم د تطبیق پدې برخه کې البته د خصوصي سکتور سره مشوري څه وینې تروسه متاسفه نه متاسفه تروسه پورې داسې منظم ټیم د لپاره وجود نه لري د افغانان د حکومت لخوا هیڅ ظرفیت نشته کښ په خپل نظام کې د د د ارادي نشټون ستون زده هم آه آه ظرفیت شته چې وګړو هم اراده شته چې وګړو او هم تاسفانه دلته مونږ په ډېر نور کوروباندې په داخل دولت کې او حکومت کې او زموږ سکتور خو سي په نور و مسائل باندې بوخت او ان شاء الله د رئیس سب جمهور غنی حکومت او ملي او عادت حکومت د پاره ډېر مهمه ده د چين سره مثلا چينیان د امنيت څنګه هل سي ایا د افغانستان دغه اقتصادي سکتور یا سکتوري وزارتونو د بهرنۍ پانګې د جذب او جلب لپاره په قوانینو کې اصلاحات پالیسي کم سيستم لری کتا سیس په خپل سر حالت لا بیا ښه وي خدای مکر د سنسي چې کله راځي دلته د د قوانینو مشکلاتو مونږ سکتوري خصي خپل وظيفي اجرا کوو زاي مونږ باندې خپل وطن او د خپل خلک مونږ باندې حق لري چې خپل وظيفي اجرا کوو او هغه حکومتي قوانين يا د دولت قوانين هغه زمو حکومت او دولت پورې اړه لري او مونږ خپل حکومت یعنی یعنی تاسو خو باید ګورید چې په دې جریان کې اوسې چې دلته په داخلي کې بهراني سرمګزاري ته سونه زمينه اساس زیسته سو وي او ټول تر بستر برابر اه ده ډېر ښه پښتنه ده وکړه تر اوسه por uh... عم بز چې نهي شرکتونه شته چې په افغانستان کې سرمایه‌ګزاري کوي د زینه خوشحال دی او زینه خپه دي خو موږ د خپل حکومت نه خپل دولت نه هله لروچی په دوی د خاريجانو لپاره یعنی فارن ډایریکټ انویسټمنت یا مستخارجی مستقيم سرمایه پانګونه چې دوی د دې په قوانینو کې نرمخت راولي تر څو دوی تمونډا ورکړي خاريجانو ته تر او سلام لا هم نرمخ نه درغلي د قانوني ببرخه کې د حکومت او حکومت و وای ممتا او عام خریجان ته چرمر خغلې خوب د باید په عمل کې ثابت شي او عمل کې به نتیجه ورکړي بل موضوع دا چې خغلې ملک زې تاس د چیني پنګول سره چې کله هم خبرې کوي تاس ته د می ساينک خبره نه ايدي د قرادات ستونزي او هغه مشکلات آیا چینایي ام اس سي کمپني سره و خپل د قانون وزارت سره د دین یادون نه کې دا هم یو غواخ پتوګنه دي چې تر څنګ فساد او د قانون نه رونوټیا پکه یوبل بهیر د پنګونې ده بلې د څوره زې د سره مخامخ شو يم په چین کې د د وزارت تجارت د وزارت تجارت کې او د نور پنګوال سره چې د ایم سی سی او د میساینق مبارکه موږ سره خبري کړې دي وایي سم معلومات لرو دغه یو د قرارداد کې تخنیکی مشکلات مشكلات راوستې شوې دي چې خوشبختانه ان شاء الله حل <علم> بشي او زمون وزارت معدن او د کابل کې د چین سفارت او د حکومت په دابا انکار کوي ان شاء الله د خبر خصوصي سکتور په سازیتوب 탄 سيالتا کار کوي افغانستان د دو دوه دو حکومت سیاسي نمندګي سفارت څونه همکاري لري تر سره او سونه تاسو د پروګرامونو او د فعالیتونو ملاتړ کوي خوشبختانه زمون سفارت اوس یو ځوان را خبري لري چې دې په خبرې کې محترم موسازي صاحب جان موسازي صاحب ځوان ډیپلوماټه او اقتصادي بخش زموږ سفارت ما په دیو وخت کې فالښو وای دی او د دوی کارونه د استاینې ور دي او موږ سره هم کار دی او موږ په شریکه بعضي برنامې لرو چې ان شاء الله زموږ د هوادوالو خدمت ته به وران دي چین د نړۍ دی اقتصادي قدرت په توګه ثابت شوی هوا د څونه دوی فکر کوي هغه لوی پروژې چې افغانستان لماسیر نه د اوبر په حالت کې دی البته <سؤال> دوی پروژې چې ډېر غټي توبن دوی ترې سیږي چې دا پروژې د پروژې دوی وس وکولې د افغانستان روانو حالاتو ته په کتو تطبیق کی ا زمو په نظر چین په مرحله کې د چخپل پروژې مختبيي زمون په غونډه هوادو سره د ډیر مختروان دي او زمون لا بینګ او زمون کوشش دای چې چین وه سه وو چې د واخان کوریډور دې په دغه باندې غور وکي او چې د پخا زمانو د رحمو رحمو لار و اغه مونږ دوپاره راجواندي کو د نه تنه چې د افغانستان لپاره مخي تاسو ولې چین د موږ لګا واندیو سرکار کوي لکه مو غواندیو نه مو هدف ده او د چین نږدې کېدل د موږ لګا واندیو سره څونه د دې اقتصادي مادله د تغییر لامل کېده سي زما په زمون ډېر غواندیو سره چین امکارلری پاکستان سره دوی ډیره خامکريلری اودان نن سبا وختو کې د ایران سره همکاري شروع کړي ده د دوی همکاري اکثرا اقتصادي جنبلري او مونږ هم دا وایو چې باید دام کړي س همغه هم برخورداره سو مونږ هم دو جنبه همکاري ولرو دو جنبه احترام ور سره ولرو زمونږ په اقتصادي پالیسیو کې او خوشبختانه چې زمونږ حکومت هم به یې ارڅخه مخته روان دی او نتیجه به ان شاء الله په نږدې وختو کې مونږ وګورو وس تاس ویل چی د وخان د وخان موضوع حتی د یو ټیم د سروي خبري روانوي د موضوع ول د 33 وا ويل کې ګل دي لار نه يو د فایبر نوري هم یو پروژه پلان راچول سوي او د دي پروژه د 32 او عمل تشکي دي سي د بدخشان نا امني کده حکومت ضعیف اراده او غیر مسلکي افراد او اشخاص شتون تر څنګه د فساد د موږ هم یادونه کولای سو په اداراتو کې فساد هم د دې laminate کې د سي چې دا سياحي او اساسي پروژې د پچټکې پر مخته کوونکی دغه ماپه نظر دغه غټي پروژې دی دا وخت نيسي دغه وخت ارتيال لري او دانن سبا وخت کې او په دا شرایط کې زموږ حکومت زموږ وزارت خارجه حسین ارګ دې ته توجه ورکړي دا چې چين سره مونږ باید د هکتيادي فرهنګي او ټولنیزي اړیکو ولرو او بدا زمونږ دغه خاطر چې درته نږدې راتلونکې سیمینار مرغ وخت دی چې په دغه باندې باید مونږ جواب بخښونه وکړو او یو نتیجه هم مونږ د خپل دولت حکومت سره شریک کوم د نړیواله منطقوي تجارت لپاره د افغانستان حکومت څو نه ظرفیت لري په خپل مثلا د <ملا> ریل باندې مونږ تړل کیغو ولې د چين نه چې په دوه فتو کې هغه ریل راته دا بهیر عوامل څو ولې ډبسو زموږ حکومت کده 2014 سم کال نه ورسته فکر ورته وکوه واقعا دوی اقتصادي برنامه ا د سټایل ورډ دی مونږ دغه اقتصادي برنامه برنامه د سټایل ورډ دی مګ عاملي اقدام دی او عملی اقدام شروع شو دلته فکر او مونږ د چين سره د ریل پټلۍ وټړل سو زمونږ ی راتان او اما ايه اما استفادې مهمه ده کنه مون هوټړل سل ولې د استفادې نه کیږي په دې په غوامي باندې دې استفادې یو دلیل دا غو دای چی ای خوانه به ریل دکراتلو او <تصفح> متاسفانه زموږ خوانه بریل تشورتلو اغه کمپنی چې قرارداد کړي او اغه په تاوان سره مخامخ شوي او د د ترانزې د ریل د کمپنی له تاوان سره مخ شوي bale bale سو وخت لپاره چې نو حکومت اغه سپورت کړي د کم وخت لپاره او دوی دغه سره مخامخ شوه د اقتصادي مشکلات خپل د کمپنی د وصول اقتصادي مشکلات سر مخامخ با با سره مخامخ شوي چې ان شاء الله په نږدې راتلونکو کې به مونږ شاهد اوسېګو چې بازي قراردادونه باور سره د چین حکومت سره صونو سو ظرفیت منګلرو چې منګه په کوم برخه کې دا ظرفیت په افغانستان کې شته چې منګه د بیرته دارل ډکړی ا چموږ غواړو مونږ ارڅخه واسو مثلا د دې سال په توګه مونږ څنګه مرمر لرو مثلا ووچ تیبي بوتل لرو چې لرو چې مونږه صدر کوو ته تا زمي ویل ان شاء الله یو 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 مثال درته وایم په 2018 کال کې مونږ د چین سره د زعفرانو رسمي کاروبار راکړ ورک شرو خوشبختانه زموږه اتدرش کمپني چین وزارت زراعت سره او د وزارت تجارت سره رسمي معرفي شوه چې اتدرش کمپني د چین تا په قانوني توګه زعفران دی افغان ثال له درسا ساده راوي شي افغاني زفران پونم او پد نغدي راتونکو په ان شاء الله مونږ د شهيدوسي کوچي د افغانستان پونم جلغوزه به مونږ د افغانستان څخه چينت صادره کړې سو او د افغانستان انار به مونږ ان شاء الله مونږ به د افغانستان لیکه مونږ چينت صادير کړې سو او دغه سي نور فکر کوي چې مثلا د افغانستان جلغوزه او د افغانستان انار او زعفران دا درې قلم مواد په څونه وو کوي چې دغه دې ظرفیت مونږ ولر شو دارل تب دوامدار ده حرکت لامل سي دنه نن نن خو شي مونږ دی ل رل ل لګل شو ان شاء الله چې مونږ به هم د چبهار بندر لخوا به هم د وليغو د هوائي کارګو لخوا هم لګیسو او مختلف لارو لرو خو یو مشکل ل چې هغه د چین دولت و زه مونږ سره تا روز تا هغه دی دوی کارانټین ډپارټمنټ کارانټین یو شوبه ده دی په ګمرکات کې چېغه تفاهم ته وسره زموږ دولت نه د ورسره رسیدلی خوشبختانه زموږ دولت هغه ټول مراحل هر ټول اسنه دونه چې د افغانستان پورې ارتيال لرله خوستان د جلغوزه او د انار په بشکې هغه دوی ته مکمل کړی دی هغه وز د چین دولت به ان شاء الله په نقدره ټول دی کارانټین سټونز هم حل شوی ان شاء الله مونږ مطمئن شو یو خبر د خبر مونږ ته په لاس راغلی دی چې په نقدره ترونک به یی افغانستان لوړ رتبه hayat ba chin sa khalidana kai aw khush wakhana pa ga waqti ba mung dakara do na ham in zaklas de de afghanistan jan ghuzi makh ki ham chin tarasidal magam lakam adras na mutasifana da 13 so la sizukay zamun da afghanistan po mili sarmaaya bandi po mili tawlidato bandi zamun gwandai hawaduno ا ډیر تجارت وکړی سو دا تجارت تقریبا د 52000000 ډالر او شاوخه تجارت وو خوش وختانه زمونګ جرأت مبريسه جمهور او زمونګ ملي ودت حکومت د 2014 ولسم کلو لورستا د دې لپاره جدي توجه کړی دا چې زمونږ خپل تولیدات زمونږ خپل د خارجی هوادوتا په افغانستان په نومي ورسو او ان شاء الله مونږ نتیجې ته منتظر یو چې نتیجه به شي مننه د اخبرونم روسی شوی دی چینی و اقتصادي قدرت د پټول <سؤال> دنیا کې مګم په افغانستان کې معمول دی هر څه ظرفیت ټي ټي وې دا چيني د ایستې واچوه دی اوس لپاره ولی د څه بے کیفیت مواد افغانستان ته رازيد چین متاسفانه مخه د س یو مونږ په دې باندې اوس یو پلان باندې کار شروع کړي چې مونږ باید یو د کوالټي کنټرول یو اداره په چین کې راوستو چې د افغانستان حکومت پر مننه د گئی چې هغه زموږ ګمرکاتو سره رسمي سپټوي او مونږه تل مرچې اجازه یکل کوالټي کنټرول یو سرټیفیکټ ولري چې زموږ ګمرکاتو ان بدون اجازه ورنکړي چې دا سرټیفیکټ ولري چې اوس د انشتا او بل زموږ د حکومت څخه ځماداله الهاله چې د چین د بوت پالیسې نه یعنی بوت بی دبليو او ټي چې بیلټ اون او اپریټ او ټرانسپری یعنی جوړول خپلول فعالول متکلاول د دې پالیسۍ سره به د مون استفاده وکو دا پالیسی د چين یو کامیاب پالیسی ده چې مختلف ځمږه واندی همدون او پې د چين نډ ډیرو هېوادونو دی پالیسي له ډېر قوي استفاده کړی ده یعنی تر اوسه پورې د افغانستان حکومت د دې موضوع خبر نه ده چې استفاده نکي که ظرفیت خبر به یو مشوره زمو حکومت ته چي د دې پالیسی څخه استفاده وکړشه ان شاء الله موږ به یو راتونکو کې خا اقتصاد او امنیت او خا غونډي ثابت شو د نړیاتی مانانا چরালو پروګرام کونه سره ولاړ شه په دې باندې تشغلی قادر موږ لیدل کوو چې موږ هم راګرځوم د کابل بازارونو کې د افغانۍ درک لري ورکړي بي سموPham را ګرځوم د کابل په بازارونو کې د سترو زرو بېوت ਉਸ ਹਮ ਦੇ ਲੰਮੜ ਨੇ ਉਹ ਤੋ ਕੁ ਬਈ حضرمون لیدونکو دا زمک د نن ورځې خبرونه چې درته وړاندې خبرونه مو چې به خدمت ته حاضرېږم په لاره مهران الله مصطارم خاط او بریلیو سید الله پمن